الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دقيا مترتلو علامات جديدة بيان دا سلسلة روانوا أو كم تيوالا علامات تي داغي تذكير الشيء وتفصيلا بيداغينا بعد قيامت آغا علامات تي چاغا غط نخي دي غط علامات تي أو باغي پسي با قيامت نجدي رازي نمانگ شروع دا داغا نخو کري وا يوم مسألة خدا بيان شيء وا چه دا غط نخي چيري دا پا يو بالپسي پر لپسی دی دا مسئلہ بینشی و دا حدیثونو پرناکی چی دا قیامت دا غٹی نخی دا بیو بیو بل پسی رازی زر برازی او بیا منگ شروع کردی و نو منگ نخ ذکر کردی و دا دجال روت دا غیب بارکی اهم خبری شیوی یو دا خبر بینشی و چی دجال ده روته ده یقینی دی او ده دین انکار کول ده ده صحیح او صریح احادیثو نه انکار کول دی به ده خبر بنشی و چی دجال ته دجال ولی ویلی کیگی او مسیح ته ولی ویلی کیگی ده دی خبری هم تذکره شی و بیا دا خبر بینشی و چی دجال سا صفات تی او تقریبا شپاڑا صفات منگا بین کریو دا احادیث و پرناکی چی دجال با دیسی دیسی بای دیسی بای دا طول تقریبا شپاڑا صفات ما دا غب بین کریو پا تیرشیوی بیان کی بیا کمی مسئلی چی دی نخی سر تعلق ساتی و اغب پاتی شوی دی اغب نن پورکو بی اذن اللہ دا غینا بعد دا مسئلہ آغا نخی چی آغا با دلالت کی دا دجال پراوتو بانتی آغا نخی چی آغا با دلالت کی دا دجال پراوتو بانتی نو باغی کی او نخا چی دا غی تذکیر مخی شوی دا فتنت الدہیما دا غشان دا امام مهدی را تک زکر چی حالتا با دجال دا غب جون کی رازی با چی امام مهدی را گا مطبع دا چی دا نخد دا دی چی امام مهدی چی کل را گا نو دا نخد دا دی چی دا دجال را تک نیجده دی درشان یو نخد چی حدیثونی که تا اشاره شوی دا دا بیت المقدس فتح کی دل دم دلالت بکی پا دیمانی چی دجال را روان دی تیرشیوی در سنو که منگ دا خبر زکر کردی و چی پا سوریا که دا شام پا زمک بندی با یو غٹ جنگ کیگی دا عربو او دا رومیانو پا منز کی یا دا مسلمانانو او دا نصاراو پا منز کی غٹ جنگ بکیگی دا شام دا سوریا پا زمک بندی نو دم یو نخدا چی دا دجال را تک نیجده دی چی کل دا جنگوشی پینزم نخا قسطنطینی چی کم خار دے دا دی فتح کی دل دا مسئلہ ما پا ترشیو بینونو کی ذکر کردی دا چی دیتا ننسبا استنبول ویلے کی گی پا ترکیا کی دے دا خار بسنگ دا رومیانو لاس لیزی دا نصاراو دا مسئلہ ما بین کردی وا الغرض چی کل مسلمانان دا خار واپس فتح کی نو دابم دلیلی پا دی بندی چی دا دجال را تک نیجده دی دوشان شپگم نخا دا آنگ خار فتح کی دل چی دا غی باز حیث پا وچ بندی دا و باز پا دریاب کی دا اوام نخا چی حدیثونی کو تیشاره شویده چی عرب کل لک شی لک دجال بالا رازی چی عرب سی لگی
وصحيح مسلم کی حدیث دے جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما ام شریک آگئی تا دا خبر کڑی ہو چاگئی دا پیغمبر نا دا خبر آوری دلی دا ویوی چی دا خلق با تختی دا دجال ناو پا غرونو کی با پٹی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی ناگیو تی یا رسول اللہ فا این العرب یوم ایث عرب با پا دا غرزو کی کم زکی ہے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی ہم قلیل پا دا غرزو کی با عرب لگی نو دا میو نخشوا دا دجال در آواتو چی عرب بسی آغب لگی خدا عرب با ولی لگی نو دا تیو فائدہ ذکر کوزگی چی آلتا مخ کی دا خبری ذکر شوی چی دیر علاقی با فتح کی گی دا نصارا و دا مسلمانان و پا منز کی با جنگون رازی نو دا گی دلائی سوا پا دی جنگونو کی عرب و جلے کی گی دا دجال راک کرکی دو نمخ کی دیر جنگون با کی گی او پا دی جنگونو کی با سوک و جلے کی گی عرب با و جلے کی گی نو عرب با پا نسبت تا مخکینی حالاتو لگی ای با دیر او چی کلتا اگا زور حالات تاو گوری و اگا وقت تاو گوری نو عرب با لگی نو دای اسو نخی دی چی دا دی راک کرکی دا دا با دلالت کئی پا دی باندی چی دا دجال را تک نیش دی دی خب بازو علماء دا نخی ذکر کردی دی لگا کتا استیادی تیرشیوی درس که ما یو اگد حدیث بیان کو دا تمیم الداری اغا واقعا دا یادا تا کنا یادا واقعا چی تمیم الداری لانا و ملاقاتی را چا سروشو دا دجال سروشو نو پا آگا حدیث کی دی خبرو تا اشاره دا چی دا بیسان علاقی ونی دا با میوانا ورکی کم دا کجوری ونی چیری دا با میوانا ورکی او دا کشان بحیرت طبری با وچش او درم عین و زغر یو چینه دا چراغی نم زغر دی دا چینه با وچش و جی دا دری نخی اوم دی دا جال دا راوتو بانی دلالت کی دا بیسان علاقی چی دا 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 فلسطین پا شمال کیا علاقه دا او دا نهر اردن تقریبا 15 میل لری دا علاقه او دا بحیر طبریه چی دا دا ولغن تا که بحیره دا پاک صفا و ببا کی دام دا فلسطین پا شمال کی دا بحیره دا فلسطین او دا سوریا پا منز کی رازی صحیح خبر دا چی دا نخی دا دری خبری چی دا بیسان علاقی کمی ونی چی دی دا کجورو دا با میوانا ورکی بحیره طبری با وچیگی او عین و زغر با وچیگی دا نخی دا دجال در آوتو ندی دا کارون با دجال در آوتو نباد کی زکر چی آل تاگا حدیث کی دا دی چی اما انها یوشک او یہ روایت کی دیتی چی اما انما اہا یوشک نجدی دی چی اوبد آگئی تبریہ وچی شی بحیر تبریہ یا دگا چینا نو اشارہ دیتا دی حدیث کی چی دا کارون با دجال در آواتونا بات کی گی دا دری کارون چی کم جی کرشیوی دی حدیث کی دا با دجال در آواتونا بات کی گی بلا مسئلہ دجال با کل روزی اولی با روزی نو دا خبر یاد کی دا واضح دا پا دی کسی شک نیشت پا دی بانی دا اہل علم و اتفاق دے چی کل مسلمانانو مدینہ قسطنطینیہ چاگی تا استنبول وی پا ترکیہ کی دنن سبا چی کل دا علاقہ مسلمانانو فتح کرو دا نصاراو نیواغستا نو دا دین بعد با دجال روزی دا یقینی خبر دا پس ای مسلم کی او حدیث تے دا بحریر رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی مسلمانان با جنگ کی دا رومیانو سرا فی الاعماق او دابق پا اعماق علاقہ کی یا پا دابق کی
اعماق او دابق د دوانه په شام کې دي. نو الله به دوی له فتح ورکي فیفتتحون قسطنطینیه، بیا به الله مسلمانانو له فتح ورکي قسطنطینیه ښار به هم د دوی په لاس کې شي. فبینما هم یقتسمون الغنائم، مسلمانان به لیږي غنیمتونه به تقسیموي، خپل اسلحه به یې ځوړنده کړي، شیطان به آواز وکړي په دوی کې ان المسیح قد خلفکم فی اهالیکم، هغه دجال راوتی دی تاسو دلته جنګونه کوئ او هغه ستاسو په بچو راغلی دی. نو دوی به پسي شام ته رامنډې کړي، هغه به د شام نه وځي. نو دا دلیل دی په دې باندې، دا حدیث مې دې دپاره ووی، دلیل دی په دې باندې چې کله مسلمانان قسطنطینیه ښار فتح کړي نو د هغې نه بعد به دجال راوځي، د یقیني خبره ده. که څوک دنه تپوس کی چې دجال به کله راوځي، چې کله قسطنطینیه ښار مسلمانان فتح کړي دین بعد به دجال راوځي. ښه، هغه حدیث کې تاسو ته یادي تمیم الداری قصه پای کې دی چې دجال په څه کې دننه ناست دی؟ کوټه کې دی، جزیره ده، په جزیره کې کوټه ده، دیر ورته ویل کېږي په عربۍ کې. دی به ولې راوځي د دې نه؟ نو غټ جواب خو دی چې الله به وواړي، یعنی واضح جواب داری چې دی به راوځي. ولې به راوځي؟ ځکه چې الله به وواړي. خو یو حدیث کې دې خبرې ته اشاره ده، په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، امام احمد بن حنبل رحمه الله امر وړی دی چې انما یخرج الدجال من غضبة یغضبها، دجال به راوځي د غصې د لاسه. دی به غصه شي که نه؟ سم به غصه شي، بس بار ته به راوځي. نو دا وجه دی د ده راوتو، دی ولې دغه بنځي نه، دغه کوټې نه، کوم ځای کې تړلی شوی د هغې نه راوځي، د هغې وجه دا ذکر شوی ده. بیا د هغې نه بعد بله مسله، دجال به راوځي د کوم ځای نه؟ نو دا خبره هم یقیني ده چې دجال به د مشرق د طرف نه راوځي. دجال به د مشرق د طرف نه راوځي، دا خبره بالکل یقیني ده. په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وی وی دجال په یو دریاب کې دی چې هغه په یمن کې دی، هغه په شام کې دی. دسی وی کېدی شي په یمن کې، کېدی شي په شام کې. اولی خبره دسی کوله، بیا وی نه نه، بل من قبل المشرق، دجال به راوځي د یو جزیرې نه چې هغه جزیره په دریاب کې ده او هغه مشرق طرف ته دی. و اومأ بیده الی المشرق، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مشرق طرف ته اشاره وکړه، وی د دقه ځینه به دجال راوځي. هلته مشرق طرف ته یو جزیره ده. دا جزیره کوم ځای کې ده؟ نو یو قول په دې کې دا دی چې دا جزیره په یو دریاب کې ده چې هغې ته ویل کېږي بحر قزوین، او دا د ایران شمال ته راځي. د ایران دا کوم ملک چې نه دی، د دې ملک په شمال باندې دا جزیره واقع ده. بعض وایي نه، د ایران چې کومې جزیرې دي په خلیج عربي کې دریاب کې، هم په دقه جزیرو کې یو جزیره ده چې په هغې نه به د هغې نه به دجال راوځي. او دا واضح ده چې دجال به د مشرق د طرف نه راوځي. مشرق طرف ته یو دریاب دی، په دریاب کې جزیره ده، د جزیرې نه به هغه راوځي. زه ته بالضبط هغه ځای هم خیم انشاءالله، هغه علاقه چې د کوم ځای نه به راوځي. په صحیح مسلم کې یو حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم یأتی المسیح من قبل المشرق، مسیح دجال به راځي د مشرق د طرفه. دا خو واضح شو، مشرق، مشرق دا عراق چې والی او په دې پسې شاته دا ملکونه او فارس او دا ټول ملکونه، دا خواوشا چې دي، د ایران دا خواوشا ملکونه، دا ټول مشرق دی ته ویل کېږي. دغه دغه طرفونه به راځي. نو دې ځای خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه جهت هو، بس چې هغه جهت کوم یو دی؟ مشرق دی بس، لکه کم طرف نه چې نور راخیږي هغه طرف نه به دی راځي. بیا په مشرق کې یو علاقه ده چې هغې ته ویل کېږي خراسان،
خراسان چنن سباغ د ایران په شرق او په شمال کې واقع دی. د پوخانه نوم دی خراسان. پوخا چې به خراسان ویلی شو په دې کې به ډېرې علاقې دننه راتلې، لکه نیشاپور، مرو، بلخ، بخارا، غزنا، خوارزم، دا ټول علاقې په دې کې راتلې. او نن سبا دا د ایران، افغانستان، ترکستان دغه ځایونو کې دا علاقې واقع دي. په دې باندې دلیل څه دی؟ امام احمد بن حنبل رحمه الله یو حدیث راوړی دی، ابو بکر صدیق رضی الله عنه غوی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ان الدجال یخرج من ارض بالمشرق، دجال به د یوې ځمکې نه راوځي چې هغه ځمکه په مشرق کې ده، یقال لها خراسان. هغه ځمکې ته څه ویلی کیږي؟ خراسان ورته ویلی کیږي. نو دې حدیث نه خدا واضح شو چې دجال به راوځي د مشرق له طرف نه، مشرق طرف کې یو ځای دی چې هغې ته څه ویلی کیږي؟ خراسان. خما خو تاسو ته وایي چې خراسان غټه علاقه ده. په دې خراسان کې بیا یو ښار دی چې هغې ته ویلی کیږي اصبهان. اصبهان او دا ایران چې کوم نن سبا ملک دی، د دې ایران په ښارونو کې یو لوی ښار دی، هغې ته ویلی کیږي اصبهان. اوس مشتی پخانی ښار دی ده، او دا د ایران په شمال کې واقع دی دا ښار. او دا هغوی چې کومه دار خلافت دی طهران، د طهران نه دا اصبهان تقریبا 340 کیلومتره لري دی. دجال به بالکل پیغمبر صلی الله علیه وسلم تعیین کړی حدیث کې چې د دغه ښار نه به راوځي چې د هغې نوم څه دی؟ اصبهان. نو درې خبرې شوې. جهت کم یو دی؟ عام جهت مشرق. مشرق کې دریاب دی، دریاب کې جزیره ده. دا دجال به دغه جزیرې نه راوځي، بیا به سوه هلته تیری او د هغه ځای نه چې جزیرې نه دی راووتو دی به خراسان ته ورننوځي، ځکه چې خراسان ورته نږدې دی کنه. نو خراسان خو غټه دنیا ده، غټه علاقه ده. په خراسان کې به دی چېرته ځي؟ دی به اصبهان ته ځي، چې هغه نن سبا کوم ځای کې دی؟ ایران کې دی. دلیل په دې باندې په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، انس بن مالک رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، یتبع الدجال من یهود اصبهان 70,000. دجال چې کله راوځي د اصبهان نه، نو د یهود اصبهان او یا زره یهودیان به دغه سره وي، علیهم الطیالسه، په هغوی باندې به صادرې پرتې. نو دې حدیث کې دوه خبرې شوې. یو خو به دجال راوځي د اصبهان نه، اخار بالکل وښودې شو. دویم د ده سره به څوک یهود بی او سو یهود بی او یا زره یهود بی. یو حدیث کې دې سم راځي، امام احمد بن حنبل رحم الله راوړی دی، عائشه رضی الله عنها هغه نقل کوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې هغه دا خبره کړې دجال په باره کې، انه یخرج فی یهودیت اصبهان، دی به د اسبان د یهودو، اصبهان د یهودو سره راوځي. دجال به د اصبهان د یهودو سره راوځي. سبحان الله. او دغه روافیزو ته چې وګوري نو دا ټول د دجال ملګري دي، او راوځي به هم د دوی د علاقې نه، د دوی د ملګري. اوس هم په ایران کې اوس دا ګوره حقیقت چې ډېرو ته نه دی معلوم، باقاعده ایران کې د یهودو د ځمکې دي، د هغوی تجارتونه دي او هلته جمع کیږي. ښه باقاعده سنی مسلمان باندې ډېرې پابندیانې دي هلته، ډېر سخت عذابونه او سزاګانې او قوانین او داسې یې خودي. خو یهود په ایران کې بالکل آزاد دي، بالکل آزاد دي.
او ځکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله وی چې دا روافظ او شیعهګان دا د یهودو ټټوان دي. یهود په دوی باندې سواره شي نو بیا په دې امت کې فساد کوي. یهود کله په دوی باندې سواره شي نو بیا دوی په مسلمانانو کې او په امت کې فساد کوي. یهود ډایرک فساد نشي کولی، د دوی په لارې کوي، د دې روافظو او د دې ایران په لارې کوي. اوس په ایران کې بالکل یهودو ته کولا وزادي ده چې څه کوي کولی شي، بلکې دغه ایران دی د هغوی په لاس کې. او د یهود اوس هم چې هلته ټول جمع کېږي جمع کېږي، نو زار شم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرونه، هغه ویلي چې دجال به راوځي او هغه سره به اویا زره یهودي د اصبهان او هغه د اوس نه جمع کېږي هلته، نو دا غزی نه به دجال راوځي. بیا دا خبره په حدیثونو کې ثابته ده چې کله دجال راوځي دغه علاقې نه دی به ډایرک راځي جزیره عربیه ته، جزیرة العرب ده دا ملکونه چې کم دي دی به ډایرک د مشرق نه دلته راځي. نو دی به په یو لار باندې تیریږي چې هغه لار به د شام او د عراق په منځ کې تیره شوي، په هغه لار باندې به دی جزیرة العرب ته راننوځي. حدیث کې دی په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، حدیث نواس بن سمعان رضی الله عنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم انه خارج خلا، دجال به راوځي په یو لار باندې خلا لارې ته وایي، بین الشام والعراق. دا لار په کوم ځای کې ده؟ د شام او د عراق په منځ کې ده. فعاث یمینا وعاث شمالا، او دا خبیث ده دجال چې کله را رواني، دا دجال چې کله راځي جزیرة العرب ته او په دغه لار را تیریږي، نو ښی طرف ته به هم ټول فساد کوي، ګس ته هم فساد کوي. مقصد زما د خبرې دلته دا و چې هغه لار مې تاسو ته بیانوله چې دی چې په کوم لار باندې راځي نو هغه لار به تیره شوي په کوم ځای باندې؟ د شام او د عراق په منځ کې. په دغه لار باندې به دی جزیرة العرب دی علاقو ته راننوځي. خلاصه زما د خبرو دا شوه چې دجال اوس تړلی شوی دی په کوم ځای کې؟ په جزیره کې. د جزیره په دریاب کې ده، په کوم ځای کې دغه دریاب؟ په مشرق کې دی. کله چې دی راوځي نو دی به راوځي د خراسان د علاقې نه، او په خراسان کې تحديدا د کوم ښار نه به راوځي؟ اصبهان الایرانیه، اصبهان چې هغه په ایران کې دی. او د هغه ځای نه به دی د حجاز مکې ته ځي. حجاز مکې او مدینې د ځمکې ده، د هغه طرف نه به دی روان شي، او دغه لار په کومه باندې چې به راځي هغه به د عراق او د شام په منځ کې تیره شوي. دا زه تاسو ته هغه خبرې بیانوم چې کوم په صحیح حدیثونو کې راغلي دي. لکه اوس بعض خلک دام وایي چې دجال به د یو ښار نه راوځي چې هغې ته ویل کېږي کوثا، او دا په عراق کې دی. نو دا کم سند باندې چې دا اقوال را نقل شوي دي هغه اسانید کمزوري ټول. امام طبرانی دا، امام طبرینه دا نقل لی، امام طبرینه چې دجال به د یو ښار نه راوځي هغې ته ویل کېږي رستاباد، او دا هم کمزورې قول لی څه اصل یې نشتي. او چا دا ویلي دي چې دی به د یو ښار نه راوځي چې هغې ته مرو ویل کېږي، او دا ښار هم د خراسان په ښارونو کې یو ښار دی، خو دغه هم سند یې کمزوری دی. صحیح خبره دا ده چې دجال به د مشرق د طرف نه راوځي، او مشرق کې به د خراسان نه، او په خراسان کې د کوم ځای نه؟ اصبهان نه. بیا دا خبره یاد ساتئ چې شخصیت د دجال دا حقیقي شخصیت دی، دا د جمهور اهل علم او د اهل سنت والجماعت دا قول دی. لکه بعض خوارج معتزله جهمیه گمراه دا وی وی دا سی شخصیه خرافیه دا سی حقیقتی نیشتی. نه نه،
دجال چې دی بالکل حقیقی شخصیت دی، خیالی نه دی. او دجال چې به کوم کارونه کوي نو دا به حقیقتي خیالات بنی. دجال به څه کوي څه به نه کوي دا ذکر کوو، خو صرف مې دې خبرې ته اشاره کوله چې د دجال شخصیت دا هم حقیقي دی، او دجال چې به څه کارونه کوي دا څه دي، دا هم حقیقي دي، خیالي نه دي ګورې. او دا امتحان دی د الله د طرف نه. تیر شوي درس کې ما دا خبره بیان کړې وه چې په دې سره الله په خلکو باندې امتحان راولي، او الله فعال لما يريد دی چې څو غواړي هغه کوي. موږ دې تپوس نشو کولی چې ولې او څنګه، بس الله یو امتحان راولي په دې امت باندې دجال په شکل کې، بس الله یې راولي. اوس راځو دې مسئلې له چې دجال سره به څو خلک راوځي او څنګه خلک به راوځي. مخکې ثابت شو کنه چې دجال یوازې خو نه را روان، دجال به راوځي د اصبهان د ښار نه. دویمه دا چې ده سره به اویا زره خلکو لښکرې. درېمه دا کم خلک چې ده سره دي دا به ټول یهودیان وي، او هغه په خپل هم یهودی دی. او څلورمه دا چې جنس ته دي ټولو دا ټول به سړي، دا اویا زره کسان چې به راوځي دا به ټول سړي، او مخونه به یې داسې وي لکه د ډال په شان چې په جنګ کې استعمالیږي، دقې شان ګول ګول مخونه به یې راوتي، او اسلحې به ورسره وي خصوصا تورې، او هغه به یې ډېرې ښایسته کړي، ډېرې ډولې کړي به یې، جامې به یې سي. یو حدیث کې راځي چې تاجونه به یې په سر باندې اخوتي. دا کوم لښکر چې دجال سره راځي د دوی په سر باندې به څه پراته وي؟ تاجونه. او دویمه دا چې د دوی په اوږو باندې به سادرې پرتې وي، په اوږو باندې به یې سادرې. دلایل په دې باندې ډېر زیات دي، خو یو څو تې ذکر کوم. یو دلیل دا دی په صحیح مسلم کې حدیث دی، ما مخکې لږ ساعت مخکې ذکر کو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دجال به راوځي د اصبهان او یا زره یهود به یې د هغه سره علیهم الطیالسه، دوی به سادرې راچولي. طیالسه دا جمع د طیلسان ده، او دا سادر ته وایي په عربۍ کې، خصوصا هغه سادر ته چې هغه ډېر پیړي او په دې اوږو باندې اچولی کېږي او لاندې دې ګیټو ته رسي، نو دې ټولو به داسې سادرې اچولي او مزخرفي. دننه پکې ګلکاري شوي، دننه پکې کار شوی، لستوڼي نه وي، نو دې ته ویلی کېږي الطیالسه. سیجان و تم ویلی کیگی، لکه بعض حدیثونو که سیجان تکی را غلی چرا جمع ده ساج ده، او ساجون سادر تاوی پارا بایی کی. بل حدیث که در عزیب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑه ده حدیث چی دجال چی کل روزینو معه سبعون الفا من الیهود، ده دسر با او یازر یهودیانی علا کل رجل منهم ساج، هر یو سړی به سا اچولی، سادر به یې راچولی، و سیف محلا، او د هر یو سره به توره وي، او هغه توره به یې ډېره ښایسته کړي. دغه شان یو حدیث کې دا راځي یتبعه اقوام کأن وجوههم المجان المطرقه، د حدیث امام احمد امام ترمذی راوړی. کم خلک چې د هغه سره راځي د هغوی مخونه به د ډال په شانې، دا با صفات دا قوم کم چې دا غسر روان دي. چا دا ویلی دی وی دا غسر با دا عرب و جاهلان ملگری کی، او منافقان او خزی. نو صحیح خبر دا دا کم خلق چی دا وی چی دا عرب و جاهلان با دا غوی سر ملگری کی، اغوی دا یو حدیث نه استدلال کی. اغا حدیث کی دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دجال دومره لوی فتنه ده چی دی به یو بانډه چی ته به وی که زستا مور پلار را ژوندي کړم ستا د پاره، نو ته به ګوی ورکړې چې زه ستا رب یم. هغه به وی او نو دوه شیطانان به راشي د ده د مور پلار په شکل کې،
او بیا بدی باندې چی ته وی چی یا بونی یتبعه ازویا د دې تابعداری کو دسته رب دی. اول خبر خدای چی د حدیث سندن کمزور دی، امام ابو داود امام ابن ماجه وروړه کو سندن کمزور دی، او کبل پرز دا ثابت شي نو د دې معنی دا ده چې زویا د دې چې کوم عقیده لري کو سره ملګرتیا وکړه، دا دلیل په دې نه دی چې هغه سره د سبحان نه راوتی دی یا په لارې کې ورسره ملګری شوی دی، بلکې وروسته د عقیدې ته راوړېدلی. بعض خلک دا خبره کوي چې د ده سره به زنانه ډېرې، زنانه به د ده تابعداري ډېرې کوي. یو حدیث کې راځي چې و اکثر من یخرج الیه النساء، او ډېر خلک چې به دجال پسې وځي نو په هغو کې به زنانه وي، زنانه به پکې ډېرې زیاتې. خو دا سندن کمزوری دا حدیث، دا حدیث امام احمد راوړی دی خو په دې کې یو راوی دی علی ابن زید ابن جدعان، او دا کمزور راوی دی د محدثینو په تله کې، نو ځکه دا خبره هم کمزوری ده. صحیح خبره د هغه په اتباعو کې هغه وکمه چې موږ ذکر کړی چې ده سره به دا خلک راوځي. ښه، دا دجال چې کله راشي خو فتنه ده کنه، دی به بعض داسې ناشنا کارونه کوي چې هغه عام طور باندې انسانان نشي کولی، او دې ته ویل کیږي الخوارق. الخوارق معنی څه ده؟ هغه کارونه چې عموما داسې نه کیږي خو د ده په لاس باندې به یې الله کوي. ولې ولې؟ امتحان دی. او ما مخکې دا خبره ذکر کړه، مخکې ما دا خبره ذکر کړه چې دا ټول طاقت ول الله ورکوي. بعد جاهلان وایي چې تاسو وایي چې دجال دا کوي دا کوي دا کارونه خو د الله دي، تاسو شرک وکړو تاسو کفر وکړو. ښه، نو حل څه دی؟ وایي حل داری چې دینه به انکار وکړو، د حدیثونه به دیوال نه راواچو. ځکه زما د یو کس سره یو پیر بحث و، هغه د دجال نه منکر و. هغه غټ پوینټ دا رانیولی و چې دجال باران راوړی او خزانې راوباسي او دا کوي او دا کوي، دا خو د الله کارونه دي. نو ما هغه ته وایي ما ته عیسی علیه السلام منی وی او منم، ما د عیسی علیه السلام معجزې منی وی او منم، ما عیسی علیه السلام به مړي را ژوندي کول کنه وی او ما، دا خو تم بیا کافر یې. ځکه چې مړي را ژوندي کول دا د چا کار دی؟ دا خو د الله کار دی. داسې موسکی شو وي دا طاقت خو الله ورکړی، ما دلم دا طاقت الله ورکړی. مونږ خو دا نه وایو چې دجال دا کارونه کوي په خپل طاقت یې کوي، مون خو چې دجال دا کارونه کوي دا طاقت ول الله ورکړی دی، او دا یو فتنه ده، یو امتحان دی په خلکو باندې. او الله چې څنګه وغواړي دا قشا فتنه راولي په خلکو باندې، د الله نه څوک تپوس خو نشي کولی. لا یسألو عما یفعل وهم یسألون، دا دجال به ناشنا کارونه کم کم کوي هغه ذکر کوو چې کم په صحیح حدیثونو کې ثابت دي. کمزوری خو ډیری خبرې ثابتې دي، هغه برته زه درس په آخره کې ذکر کوم چې هغه په عوامو کې مشهورې دي یا په کتابونو کې راغلي دي خو سندن کمزوری دي. یو کار به دی دا کوي چې دا دجال به په دې ځمکه کې په ډېرې تیزۍ سره ګرځي، انتها تیز به دی په ځمکه باندې سفر کوي چې عام طور باندې انسانان داسې نشي کولی. په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د نواس بن سمعان رضی الله عنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دی به ډېر تیز وي. چا ته پوښ وکړو ما اسراعه یا رسول الله، دی تیزوالی به څنګه وي؟ وایي کالغیث استدبرته الریح، لکه باران پسې چې تیز سیلۍ راشي نو د سیلۍ په شان به دی رواني په دې ځمکه به ګرځي. دویم کار به دی دا کوي، دویمه فتنه دجال سره، یو فتنه دغه ده چې دی به ډېر تیز ګرځي. دویم فتنه دا ده چې دی به هر کلی او هر علاقې ته ورننوځي سوای د یو څو علاقونه چې د هغې تذکره روانه. امام احمد یو حدیث راوړی د جنادی رضی الله عنه، هغه وایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ملګرو کې یو کس دا خبره کړې وه، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دجال په باره کې خبرې کولې، نو دی وایي چې یبلغ فیها کل من هل، په ځمکه کې چې کوم ځای کوم ګودر دی او د خلکو د را جمع کېدو ځای دی، د دجال به هلته رسي.
خمخ که من سر حدیث تیر شو تیر شوی درس کی د تمیم داری اگه اگده قیسا نو دجال پا خفلو وی تمیم تا وی فأسیرو فی الارض فلا ادعو قریتن الا هبطوها فی 40 لیلا پس ای مسلم که دا حدیث تا چیزا با گرزم پا دی زمکا کی او پا دی سلویخ شپو که بزی یو کلیم نپریده ما نو دینم واضح شو چی دی با هر زیتا ورن نوزی درشان یو حدیث تا پس ای بخاری سی مسلم که دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لیس من بلد الا سیطعوه الدجال دیسی خار نشتی چی دجال و تنور ننوزی الا مکتا والمدینہ سوائی دا مکینہ والمدینہ یو سو زین نورم دید آگی تذکرم را روانا چا غیتم دجال نشی ورننواتی دا دویم فتنہ شو چی دے با حرزی تزی دریم کار با دیدہ کئی دے با تصرف کئی پا باران کی تصرف پا باران کی او دا زمکی نبوٹی راویستا او فصل راویستا دا طاقت با اللہ دلور کئی زبار بار دا خبرتا اس تا کوم خصوصا دا عقیدے پا باب کی ابلو رزمنگا مسائل الجاہلیہ کتاب چی پائی کی ماتا اس تا دا خبر اکڑا کنی چی جاہلیت والا ولی دا آخرت نمون کرو دا غیو غٹ خبر داو چی اگوی تا دا آخرت نخ کاری دو غیب ہوتی نو هر آغا شی چی دا غوی نغیب دے اغوی نمانی دی دل اصلا گمراه شو دا مسلمان شانداره او دا ایمان پتخ واصل کی پا دیزی کی لگی چی او خبر پا صحیح سنت سر تا تراورسی یا اللہ ویلی دی یا دا اللہ پیغمبر ویلی او زبی توفیق اللہ حتی الوسع کوشش کو ما چی خپلو عوامو تا ملگرو تا طالبانو تا کمزوری حدیث نا مسئلہ بیان نکم نو دا مسئلی چی منگ بیانو پا دی دلیل خیمہ زیدہ خبری دی سیروانی مکولیشم او علماء دا قیامت علامات بیان کردی دی ٹوٹل علامات پا ہوا تو در سنو کی بیانی گی روانی دی سوائے دجال براوزی پلانی زین براوزی التبداکے او بے عیسیٰ علیہ السلام براشی او بے با دجال مرشی او بے با دجال خبر خط پشو خوزی دا ہری خبری سر دا دلیل پا دی ذکر کوما چی یو دا ملگری پا دی خبر باندی پورا ورسی دویم چی پا دی باندی پوشی چی دا گوری یقینی خبری دی زرب برابر پا دی کی شک نیشتی دا مؤمنان و اولنی صفت پا قرآن کی ذکر شوی دا الَّذین یؤمنون بالغیب مؤمنان آگا دی چی ایمان لری پا غیب باندی و چی ہر شیطان ترخکاری شی تی منی بیا دا ایمان فائدہ سر شو ذکر دی شیخ ابن عثیمین رحم اللہ نے او پر چاہتا پوسو کو چینا مڑے پا قبر کی کینا استاو دا دن سوال جواب دا سنگا ناغاول جواب دیسی ورکوی دا دیسی چا اللہ پا دے قادر دے زمنگ پی ایمان و یقین دے او دوی مدا چی اللہ تا تا مقا اگوی منگ چا تلی دلے نرے دیسی اگوی چا اللہ تا تا او خیی نو بیا دا ایمان بالغیب ستوئی اللہ چی منگ تا اوخوا مخامخ چی ملے آگا دا قبر کی ناس تا پوسونو تکیگی بیا خدا یہود و نصارا ٹولی منی اندوان ام منی مشرکان ام منی ٹولی منی زکر چی مخامخ یولی دو نو دا سا ایمان شو اس برایشی او نخا پا دی درسونو کی انشاءاللہ چی نور با دا کم طرف نروخی جی دا مشرق نا دا مغرب نا تا قیامت پا علاماتو کیا لوی علام دادا چی نور با دا کم طرف نراکی جی مغرب نا کم زکی چی دوبی کی داغذی نبراکی جی نو طور خلق با ایمان رو دی را بشی حدیثونا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی کل چی خلق دا نوروینی چی دا رو خطو دا مغرب نا نو پس مکا چی سمر خلق دی طول با ایمان رو دی خو ایمان رو لبا فائدہ نور کئی اولی با فائدہ نور کئی او نو زکر دا کمی خبری چی منگ ذکر کو دا یقینی خبری حدیث منگ ذکر کو دلیل ذکر کو سند ذکر کو ہر چی آگا شبوحات تی چی کم دا دی باطل پرستو سر دی ناکو پا ہر خبر باندی اعتراض تی دا اللہ پا خبرو باندی خلکو اعتراض کردے دی
د پیغمبر په خبرو اعتراضونه شوي دي، د نورو پیغمبرانو باندې په هر زمانه کې اعتراضونه شوي دي، نو دسې کېدی نه شي چې اعتراض دې نه کیږي. اعتراض به کیږي او موږ به د اعتراض جواب ورکو. ورسېدی په دې خبره کې ما دا خبره ذکر کوله چې دریم کار دا دی چې دجال به تصرف کوي په څه په باران کې او ځمکې نه فصل راویسته د هغې نه سره زرغونول. حدیث کې راځي نواس بن سمعان حدیث دی، دقه صحیح مسلم ده. نواس بن سمعان دا حدیث وکړ، حدیث دی ما مکمل ذکر کړی و ابو بلال صاحب کته ته یاد دي تیر شوي درس کې مکمل. هغه چې لاړ دغه ته بیا د تمیم الداري هغه قصه په کې راشي. نواس بن سمعان یو هغه حدیث اصل دی کوم کې چې تمیم الداري قصه ده. یو د نواس بن سمعان دا روایت او دا په مختلفو الفاظو سره راځي. په دې حدیث کې دا دی، نواس په دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې بیا به راشي دجال په یو قوم باندې، فیأمر السماء فتمطر. نو الله به چې کله دجال دا فتنه راښکاره شي او الله یې راولېږي، نو دی به په یو قوم باندې تیر شي او اسمان ته به آواز وکړي چې باران راووروه، نو اسمان به باران راووروي. والارض فتنبت، بیا به د دجال ځمکې ته امر وکړي نو ځمکه به خپل فصل راوباسي. دا ښه صحیح حدیث دی او په صحیح مسلم کې دا حدیث دی. څلورمه فتنه او څلورم کار چې دغه سره دی هغه دا دی چې دغه سره دوه نهر دي، دو ولی دی وسره، چې یوه ور دی او دغه شان هغه سره به غری د ډوډۍ، یو غر به ورسره د ډوډۍ او بل غر به ورسره د غوښې. په دې باندې دلیل متفق علیه حدیث دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې انما الدجال اذا خرج ماء ونارا، دجال چې کله راوځي نو دغه سره به سي اوبه به ورسره وي او اور به ورسره وي، دغه نهرونه دي چې دغه سره به وي. فاما التي يرى الناس انها النار فماء بارد، هر چې هغه نهر دی او هغه ولد چې خلک ورته ګوري چې دا اور دی نو دا به په اصل کې یخې اوبه. واما الذي يرى الناس انه ماء بارد، او هغه چې خلک ورته په دې نظر ګوري چې یره دا خو یخې اوبه دي، فنار تحرق، نو دغه په اصل کې څه دی؟ اور دی، سیزل به کوي. یو حدیث کې داسې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم معه نهران یجریان، دغه سره به دوه ولي چې هغه به رواني کړي. په بل حدیث کې راځي امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی دی او صحیح حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم معه جنة ونار، داغ سره به جنتی او داغ سره به ووري. فناره جنة وجنته نار، نو داغ سره چې کوم وور دی هغه جنت دی او کوم چې سره جنت دی نو هغه سره هغه وور دی. ومعه جبل من خبز ونهر من ماء، داغ سره به یو غری د ډوډۍ نه او دغه شان به سره ولی د اوبو. یو حدیث کې چې معه جبال من خبز ولحم، دا غسر به غرونی من خبز ولحم، د ډوډۍ د وړو، اصل کې مراد تی وړه دي، اطلاق د خبز شوی دی خو مراد تی وړه دي، دا غسر به غری د وړو او دغه شان د غوښې. پنځم کار چې به هغه کوي او فتنه د پنځم هغه ده چې د ځمکې نه به خزانې راوباسي، د سرو زرو سپینو زرو دا به راوباسي. لکه حدیث کې دا راځي، دا په صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې دقه د نواس بن سمعان ده، ما تاسو ته لږ ساعت مخکې وایي چې دا بنیادي حدیث دی په دې باب کې، چې دی به بیا په یو شړه ځمکه باندې تیر شي، په یو ورانه ځمکه باندې، وایي به دې ځمکې ته دا دجال اخریجي کنوزه کې ازمکی روبا سخپل خزانی، فتتبعوه کنوزوها، نزمکی کی چکی می خزانی دی اگر بروزی.
شپګمه خبره چې داغه سره ده داغه سره به جنتومی او داغه سره به وورومی داغه د جنت رحمت ته داغه چا د پاره چې څوک داغه مني او د جهنمی سزا د داغه چا د پاره چې څوک داغه نه مني. دلیل په دې باندې په صحیح مسلم کې حدیث ته د حذیفه رضی الله عنه ما بیان کړو تیر شوی بیان کې دجال چې دی اعور العين اليسرى ګس سترګه باندې کاڼه دی او د اختلاف ما تیر شوی بیان کې ذکر کړو چې بعض علما ښی سترګه دی بعض ګسه نو موږ د هغه جواب کړو چې ولې دي سي جفال الشعر ګڼو وخته به په یو بل کې ونننوتی معه جنة ونار دا غسر با جنتي او دا غسر با سي ووري فناره جنة وجنته نار و دا دي دجال سر چكم وور ده دا پا حقیقت کی جنت ته او دا سر چكم جنت ته نو دا پا حقیقت کی سده دا وور ده دا بم دا سر یو سره تا سوالو کی که څوک د دجال جنت ته ننوځي یا د دجال هغه اور ته ننوځي د دې سه نتیجه په دې باندې مترتب کیږي او د دې یو نتیجه راوځي. حدیث کې دا دی چې کم سړی د دجال دغه جنت ته ننوتو نو دې سه ته ننوتو جهنم ته لاړ او کم سړی چې د دجال دې اور ته ورننوتو نو دې سه ته لاړ دې جنت ته لاړ. لکه وګد حدیث ته په صحیح مسلم کې دا حدیث دی او ان شاء الله دی نږدې خبرو کې را روان دی چې یو سړی به د دجال نه مني. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دجال سره به جنگ کوي نو دجال به روالي فیقذف به هغه اور ته به گزار کی. دجال به دا سړی چیرته گزار کی؟ اور ته. نو خلق بدا گمان کئی چی انما قذفه الى النار سڑے کوئی وور تا گزار کو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی و انما القی فی الجنہ پا حقیقت کی دا سڑے جنت تا گزار کرے شایدے. نو دین دا ثابت شو چی پا دیبانی نتیجہ بنا کی گی کم سڑے چی دا غد جنت تا لار دا جال سڑے چی کم جنت تا چر تا لار جہنم تا او کم چی دا غد وور تا لار نا غد چر تا لار آغا جنت تلار او دا خبریم طولی حقیقی دی. صحیح خبر داره چی دا خبری طولی حقیقی دی. هوم فتنه او دا غط فتنه دا اوم کار چی با دیکی یو سڑی با ملکی او بیا بیرا جون دیکی دا لوی امتحان دی. کمزوری ایمانون والا چی با گڑ وڈ کی گی پاغ ورز خودی دلاسه با گڑ وڈ کی گی نا چرا او گوره ده سر جنتون ده او گوره ده سر وور ده او گوره دو نهرون دیو سر او دی غرونو تو گوره او باران را وری او خزانی را و باسی او پسل را و باسی او دا نو چی بیا داوی نی خو چی کم مضبوط ایمان والدی اگوی تا هیس نقصان نیسی رسوله. هیس نقصان مضبوط ایمان والو تا دجال نیسی رسوله. لك حديث ابو سعيد الخدري رضي الله عنه ذكركم وهو قلت كيدي ده بصحيح مسلم كده حديث دي. پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي دجال چي كل روزي نو ده دم مخي لبا يو مؤمن سڑي راش دجال برواني او مخي لبا سوك راش يو مؤمن سڑي براش فتلقاه المسالح مسالح پاربئي كي آغا چاہتا ہوئے لیکی گی یو قوم تا چی لاغوی سر اسلحی یعنی دجال سر چکم ملگری روان دی دا ملگری بد دی سڑی سر ملاوش ناغو باتی چرت روانی اب باتی روانیم پا دغی او بسکن دا چرا وطی دی ناغو باتی ولی تا دا کسان باتا ہوئی ولی تا زمان پا رب بانی ایمان نساتی سا رب دیل تا سوک یادی دجال یادی آغوی نا زمان رب ویل چانا پت پنا نده زمان پا خفد رب باندی ایمان دی نو باز با بازو تاوازو که مر کئی دا سڑے دی زمان پا رب باندی ایمان نروڑی مری کئی نو باز با تو اینا مر کوئی ما تاسو تستاسو رب نو ویلی دجال یادی
چې داګه دی اجازت نه بغیر بسوک نه مړکوي بدوی بر سړی روان کی دجال لوي بوسی څنګه چې دی مؤمن نظر پر دی دجال باندې پریوزی چغی بکی یا ایها الناس اے خلق هذا الدجال الذي ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم اے داغ دجال داغ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی تذکرہ کرے ہو داریک بچری کی نو فیأمر الدجال به فیشبح دجال با امرو کی نو دا سڑے با سمل ولیش پڑ مخی او بیا با خو والیشی دا خیٹ بولوی املا بولوی او بار بار بوت داوی اما تؤمنو بی تبا ما ایمان نرولی اغبوی نا انت المسیح الكذاب تا اغا دروغ جن دجاری زبو تا ایمان ہو نرولی نو امر بو کی فیؤمرو بی فیؤشرو بالمعشار من مفرقه حتی یفرق بین رجلی بی اب دجال امرو کی نو یو عرب رولی شی عرا دا عرب پا دی سڑی باندی که خو دیشی نی دی با دو ٹکڑیش پری بے کی دجال بیا با دا دجال دی دو ٹکڑو پا منز کی زیرہ زیرہ سی کتب زی برا بزی بیا با وی قم پاسا فیستوی قائمہ دا سڑی بروغ را مٹھو دری کی مر سڑی دو ٹکڑی دی با بیا را پاسی دجال بوتوی اتؤمنو بی وسخو پا ما ایمان رو رکن اگوی وی مزددتو فیک الا بصیرا وسخو مسترگی خرنا شوی چی بلکل دجالی او بیا با دا آوازو کی خلکو تا یری گئی مگو رے دا مؤمن با خلکو تا آوازو کی یری گئی ما انہو لا یفعل بعدی بی احد من الناس زمان بعد دیدا کردی چا سرنی شکو رے یری گئی با نگو رے نو دجال با بیا غصه شی رو بینیسی چه علا لیکم چه سنگه سم لی نو اللہ با ده ده مرید تانبیه کی چه پاقی بانده برده اگه اسلحه کار نکی فلا یستطیعو الیه سبیلا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا با سلار نیده ده ده علا ولو نو ده خپولا سنو نبی ونیسی فیقذفو به وور تبی غزار کی کم وور تبی غزار کی کم وور چه دجال سرده مخی ما ذکر کو فيحسب الناس انما قذفه الى النار خلق بدوي جير سړی ورته گزارکو وانما القي في الجنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وینه جنت ته گزارکو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی هذا اعظم الناس شهاده عند رب العالمين دا الله په نسبان دی او چت انسان چې د الله د توحید کوي ورکړی دا غته گور دابا نوی چی دا وخ راگ زبدی سوکم زبدی سوکم لنا حدیثون را روان دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پناغ وارا دا چا دا فتنی نا دا جال دا فتن دا گور دیر لوی ایمان وارا دا کم سڑی چی ما ذکر کو چی دے با دو ٹکڑی شی و بے برا جوندی شی دا با مسی ایمانی ایسی معمولی سڑی نی نا دا خبری با نکوی یو سڑی دا ایمانی چی فیسبوک تنیشی ٹنگی دے او فحش پیلم تنیشی تنگی دے او سندر و او دمتوب تنیشی تنگی دے او حرام یو دو ریالو تنیشی تنگی دے دروغ و نزان نیشی بچ کولے بیر دو مغٹی فتنی مقابلے بسنگو کی دکھو لوی فتنہ دا لوی فتنہ دا اللہ دی فتنی نمان پا آمان و آمان کی ساتھی اس دلتے دے فائدہ ذکر کاما چی دا یو حدیث کی دی سرازی چی دا سڑے با پا عرب اندی دا دجال با دا سڑے پا عرب اندی پرے کئی ایو حدیث کی رازی چی پا تور باندی با پرے کئی نو اس کے سوک دا اعتراض ہوگی جی دا سشو یو حدیث کی تور را گیا و بل حدیث کی عرب را لیا نو دا بدوانا سنگ جمع کرو منگو اس پا کی نیشتی ذکا امام ابن حجر رحمه اللہ پا فتح الباری کی وی اصل کی دا تور را خود دی توری سوکی بکی جوڑی شیوی دی دیسی لکسنگ چی بسکی پا آرکی یو آرم شوا او تورم شوا دوانا شوی کیا خواہ یو حدیث کی در ازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دجال مسلمان لنقصان نیشی ورکوولے چی صحیح مؤمنی دجال لنقصان نیشی ورکوولے او دلتی دی سری لنقصان ورکو کور نکو نقصان ورکو کنا ورکو نو سنگ پیغمبر ہوئی جی نقصان نہیں شور کوئی
ايمان ولا نيشي خراب ولي. بارك الله فيك وزادك الله علما. مطلب ده حديث تادي چه دجال ده يو مؤمن موحد ايمان تنقصان نيشي رسولي اب بدن تك نقصان ورسي لجدا مسألة خدا غي ايمان تنقصان نيشي رسولي. يو بلا خبر من ذهن ترالا چه آية ده دجال ده فتنة او ده امتحان سرب جوندو ده پار ده امتحان که پملوبم ده امتحان رازي نو صحيح خبر داده چه ده سرب ده جوندو ده پار ده پملوبم ده امتحان نشت. لکه بعض خلق ده خبر ذکر کی زکر میرسه ده وی دجال با ده مری ده قبرون نره پاسهی تسو باوری دیری وی دجال با ده مری ده قبرون نره پاسهی او پا دوی بندی با پزور ده گوائی که چی گوائیو که چیز ده عبادت حق داری اما نو پا دی خبر بندی حس سی دلیل ده قرآن و ده حدیث ننیشتی. اخیرانی مسئله با پری درس که بیان کو مسئله دیری دی او بیا قبل درس ده پریدو دجال با پزمک بندی سورزی نو پا دی که ده علماء اختلاف ده. یو قول داده چی دجال با سلویخ کالی دجال با سو کالی سلویخ کالا دی باره که دوی سا حدیثون روڑی خو اگه حدیثون کمزوری دی او چی کل حدیثون کمزوری شونو دا قول هم کمزوری شو. صحیح قول داده والعلم عند الله چی دجال با پزمک بندی سلویخ رزی سلویخ کالا بنای سو رزی بای سلویخ رزی بای خو اولنی رزی دا کال پشنده دوی مورزی دا میانش پشنده دری مورزی دا ابتی پشنده او بیده نور رزی دا عام رزو پشنده. امام حاکم یو حدیث روڑه دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا تپوسو شو چی یا رسول دجال با سمر وقتی ری بزمکا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوتی اربعون یوما سلوی خورزی با تیری یوم کسنا اولنی ورز با دست پشنی دا کال پشن و یوم کشهر او دوی مورز دا میاش پشن و یوم کالجمعه او دری مورز دا ابتی پشن و سائر ایامیه که ایامیکم او باقی ورزی به طوری دی سیه لکه سنگ چه ستاسو دا عامی ورزی دی. سبحان اللہ و صحابه کرام و ذهن چر تلار لکه اوز که منگت دا مسئله بیان شی نو اوز منگت سوچ دی که دی چه دا ورز کال کی گی سنگا خیلیم دی کنه ستاسو سوچ دی که دی کنه دی ورز دوم را اگده شو چی ستی جوڑ شو کال تا پو سنگ ورزی نا نا زمان سوچ دیزی تیزی ایسی دا صحابه کرام واقع شانده تا بیانو بیا خود دی خبری لرازم چی دولی اگدی یا دا حقیقت تی کنا حقیقت ندی. صحابه کرام یو را پاسی دو یا رسول اللہ فکیف نصنع بی الصلاة یوم اذ یا رسول اللہ پاورز با منزول سنگا کو ما دا خبر کوالا گوری زمان سوچ ستلار دا سنگا و رز و کال و دا دا اگوی سوچ یا رسول اللہ منز بسنگو چی کال و رشین و منز بسنگو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی بیداغی دا پار اندازه لگوی تا سوی پا اندازه ملو مولی شی چی او دا بوز دا سهر تیمی دا دا ما سپخین دے دا دا ما زگر دے دا دا ما خام دے دا دا ما سوتن دے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کو امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے وَإِنَّهُ يَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ أَرْبَعِينَ صَبَاحًا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دیو بزمکی کی سلویغ سہر تیرے خاقا حدیث فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ تمیم الداری او گد حدیث چی دے پایی کی سو دجال سو تمیم الداری تا وَفَلَا أَدَعُ قَرْيَةً إِلَّا هَبَطُّهَا فِي أَرْبَعِينَ لَيْلَةً سب یو کیلے ہم نا پریدم دی ٹولو کیلو تا بززم پا سو رزو کی پا سلوی خو رزو کی. دلتا مسئلہ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دی حدیث کی دوی چی یو رز با کالی یو با میانشی یو با ابتی او نوری رزی با نورو پشانی چی دا مجاز دیو که حقیقت تی یعنی دیسی و پریشتیا کی
کنه دا مطلب داری چه غم بڑی رغٹی نو صحیح خبر دا دا چه دا حقیقت تے دا ولنی ورز بودا کالم رو گدی پریشتیا لکه بعض علماء دا خبر ذکر کرده خدا کمزوری دا لکه منگ چی وایو یره دا ننانی ورز ربانی دیسی شو لکه کال دا غم دلاس نو بعضو دایوی دیدی وی دا پیغمبر مطلب دا نیره چی دا ورز با پریشتیا یو کالش مطلب داری چی اگا ورز با دا سختی ورزی نو دیسی بشی لکه کال نو ریبا نب کال حقیقت کی خدا قول کمزور ہے صحیح خبر دا چی دا وہ پا حقیقت کی کالی او پا دیت دلیل بیانون بتوفیق اللہ یو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی حدیث میں بیان کتا اس طرح ساتھ محکی اولنی ورز با کالی دویم ورز با میاشی درم باب تی وسائر ایامیه کا ایامیکم او باقی ورزی بستا سودا ورزو پشایلی نکا چرت دا حقیقت نوے نو بیاولی پیغمبر دی سوی چی باقی ورزی بستا سودا پشایلی بیا خو طولی دا کشان شوی ورسی دی بودی خبر کرد یو بل دلیل پی موالا دا دین واضح صحابه کرامو تپوسکو یا رسول دا منزب سکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اقدرو لہو قدر دا غیب اخبر اندازو لگوی کنا کچرت دا حقیقت نوے نو پیغمبر بوتویلے چی منزول خو باق اخبر ٹیم دی نو تپوس سلکوی دا دا گا اولنین خمز بود دلیل دی دلیل دے پا دیبانی چی پیغمبر چی کم اگدوالے ذکر کردے دے دا حقیقت تے کم مجاز دے دا حقیقت تے مجاز ندے او پا دیبان دیبا اکتفاو کو باقی مسئلی پاتی شوی دجال پا دی موضوع کی چی دجال کم زینو تنیشی ننواتے نو دے اسو زین دی مکم دیناو دینا علاوہ نور زینم دی او بل دے چی دجال بل سوک وجلشی او کنا او دغشان دجال چی مدینی تلارشی مدینی کی دے با علت کمزی کی خپل خیمہ لگئی دا مسئلہ و بینو دا دجال با ختمی گی سنگا دا دے انتہا سنگا دا دے با کمزی کی ختمی گی دا چا پلاس باندی با ختمی گی او دا دی دجال دا فتنین دا بچکی دو طریقہ سدا او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی او کسو ابن سیاد آیا اغد دجال وکنو دا مسئلہ با انشاءاللہ پر روان درس کی بینو او بید اگین بعد دا عیسیٰ علیہ السلام را کزیدہ دا طولی با تفصیلن بینو اللہ دی منگا دا دجال دا فتنین پا آمن و امان کی رب العالمین دی دا ہری آغا فتنین منگا پا آمن و امان کی وساتی کم فتنی چیزا منگی ایمانون تا نقصان رسی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین